دلوی او بخون که خدای پنامه درنور دون که سلام ده نشبه خبری ساعت تا خراغلاست نن یک شنبه ده سوار لسه دو کال ده غوی او در سمچه دوزر در ویستم کال ده میل یویستم سر برابر ده و سر که هم ده سو مهم خبرونو سر تیکی پا بش پرتوگه ده هلمند سیند ده اوبو ده معاهده ده عملی که دو پتراو ده ایران غختنه با توجه به ذخیره آب کافی که در خاک افغانستان وجود دارد از ایجاد یک مشکل جدی در روابط دو کشور پیشگیری کنند ده اسلامی مرد چارواکو ده سفر ده معافیت پر نغزید و نیوکی ما خواهان ازی هستیم که هر چه زود باید تغییرات دیوالای مقامات امارات اسلامی هنوز وجود دارد از بین برداشته شود و سفرشان خوب و آزاد باشند ای نفش هم به کشورها میرسه هم به سازمان ها و هم به افغانستان ده ازدکرو پا برخو که ده سنزو پر حلیدو ده اسلامی امارت تینگار پریشتی را سنزو پر مورد تعلیم بخشی که با حکومه و دشتا سنزو در سنزو دشتا در دخنه ما دشتا سنزو در این که در ترکی را افغانستان به مورد تعلیم و بخشی که در دردی اختار سنزو د هیواد پر قانونو د پانګونې لپاره د چین او قطر لیوالتیا او د نشه یي توکو د خرڅلاو په جرم د دریو ایرانیانو اعدامېدل له دې سربېره نور خبرونه هم ستاسو هیله چې تر پای مو ملتیا وکړئ زه سمیع الله امین یم د ایران د پارلمان رئیس وایي د هلمند سیند د اوبو د معاهدې عملي کیدل د دواړو هیوادونو په ګټه او د متقابلو ګټو تضمین کوونکی دی نوموړی له اسلامي عمارته غواړي چې د دواړو هیوادونو د اړیکو د ترینګلتیاو مخه ونیسي او د حقابې د ورکړې په تړاو د تهران مثبتې ارادې ته رغوونکی ځواب ورکړي له بل لوري د افغانستان لپاره د ایران ځانګړی استازی ادعا لري چې د تیر حکومت ځینې متخصصین د سرپرست حکومت د پالیسۍ پر خلاف کار کوي خود افغانستان د اوبو او انرژي وزارت دغه ادعا بی بنسټه بولی د حقاوی په تړاو د ایراني چارواکو د نیوکو خبرداري په لړ کې دا ځل د ایران د پارلمان رئیس له سرپرست حکومت غوړي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د جدي ستونزو د رامنځته کېدو مخه ونیسي محمد باقر قالی بافوی چې د هلمند سیند د تړون بشپړ او کره پلي کېدل د دواړو هیوادونو په ګټه دي او متقابلې ګټې تضمینوي من از مسئولین افغانستان می خواهم به اراده مثبت جمهوری اسلامی در این باره پاسخ سازنده داده و با توجه به ذخیره آب کافی که در خاک افغانستان وجود دارد از ایجاد یک مشکل جدی در روابط دو کشور پیشگیری کنند لادی سرجوخ د افغانستان لپاره د ایران ځانګړی استازی دی کوي چې افغان متخصصین د سرپرست حکومت د تګلارو پر خلاف عمل کوي متخصصینی که الان در افغانستان هستند و ما بارها به مسئولین طالبانی رو گفتیم به اینکه اینها برخلاف سیاست هایی که شما اعلام می کنید اینها به گونه عمل می کنند که اون چیزی که مورد انتظار هست نشود خود اوبو او انرژی وزارت تنگار کوي چې د 1315 کال د تړون له مخې د ایران د قاضي ورکړې ته ژمن دی او د کافی اوبو د شتوالي په صورت کې به د ایران حقابه ورکړل شي شخص مامور و متخصص در هر کشور جهان و هر اداره شخص پنی و اداری می باشد و سیاست سر و کاری ندارد متخصصین و مامورین وزارت انرژی و آب کاملا از اصول و قوانین اداری و هدایت رهبری وزارت اطاعت می کند بل خو د چارو ځینې شنونکي پر دې باور دي چې د اوبو پر سر ترینګلتیاوې به د دواړو هیوادونو پر سیاسي او اقتصادي اړیکو ناوړه اغېز وکړي که چیرې د اوبو پر سر دغه منازعه لکه څنګه چې د هلمند د 1315 کال تړون کې پیشبیني سوې د همغه میکانیزمونو په اساس باندې حل نه سي نو دا طبیعي خبره ده چې پر نور روابطو باندې تاثیر لري دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې اسلامي امارت د یوې اعلانې په خپرولو سره ویلي دي چې اوس مهال په سیند کې د اوبو کچه راټیټه شوې ده او کافي اوبه نشته د نیمروز اوسیدونکي او کروندګر رواني وچکالۍ او په کمال خان بند کې د اوبو کمښت اندېښمن دي دوی وایي د موسمي بارانونو د نه ورېدو او د هلمند سیند د اوبو د نه خوشې کېدو له امله په کمال خان بند کې په کافي اندازه اوبه نه دي ذخیره شوي د دوی په وینا د اوبو د نشتوالي له امله ځینې کروندې له منځه تللي دي
د کابل او تهران ترمنځ د حقابې پاړه له نندرې وروسته نیمروز ولایت کې یو شمېر کروندګر د وچکالۍ او په کمال خان بند کې د اوبو د کمښت په اړه اندېښمن دي. احمد ولی لشکري نهر ته څیرمه چې د کمال خان دوبه له زرنج ښار سره نښلوي کرنیزې ځمکې لري. نوموړی چې 1.5 کاله عمر لري او د یوې 7 کسیزې کورنۍ سرپرستی پر غاړه لري خپلې کروندې د ورځني ژوند تیرولو لپاره یوازینۍ هیله بولي، خو په خبره یې د اوبو نشتون له امله یې کروندې د لمنځه تلو په حال کې دي. بس اوبه نسته د نن نسته د لاس خبانان یا په برمو اوبه وه تروي د ښه حاصل نه کوي سړی خلاصو دغه اوبه د نشتون د لاس خو موږ ته ډېر تاوانونه رسېدلي دي. د احمد ولی په څیر نیمروز کې ډیری نور کروندګر هم د وچکالۍ او اوبو نشتون له امله اندېښمن دي. د دوی په خبره د اوبو نشتون له امله یې ځینې کروندې له منځه تللي او پراخ مالي زیانونه ورته اوښتي دي. هر کال 1 میلیون 2 میلیونه 3 میلیونه افغانۍ موږ ته تاوانونه رسوي. 15 جریبه ځمکه د دوپال یا نوپال یا تخم یا هغه موږ ته خپل براخر مالونه وریل خو اوبه نشته. وضعیت کشاورزي خیلی خراب لاله او نه داره که بخوره. کشاورزي گوسفندای مسلمانان مرده، گوایش مرده، از تشنه یاله داره مردم خیلی علاپه. کمال خان بند نیمروز کې د کرنیزو ځمکو د خړوبولو په موخه جوړ شوی دی، خو په هلمند سیند کې د اوبو کمښت له امله د دغه بند کاسه هم د تشیدو په حال کې ده. ولایت نیمروز کې ولایت است کې مقدار اوسط بارندگی خصوصا در 2-3 سال گذشته به 50 میلی متر هم نرسیده. د لشکری نهر دی چې د کمال خان له بند سرچینه اخلي. تیر کال په همدې موسم کې دا نهر له اوبو ډکو خسک کال د وچکالۍ یو په کمال خان بند کې د اوبو کمښت له امله دا نهر وچ شوی دی. سرپرست حکومت وایي د اسلامي امارت د چارواکو د سفرونو په نه غځېدو سره له نړیوالې ټولنې سره د کابل اړیکې ټکنۍ شوي دي. د اسلامي امارت ویان زیاتوي دغې چارې د سرپرست حکومت او نړیوالې ټولنې ترمنځ بې اعتمادي ډېره کړې ده. له دې سره سم د چارو شنونکي بیا پر دې باور دي چې د کابل له لورې د نړیوالې ټولنې د غوښتنو نه منل کېدل د دې لامل شوي چې د اسلامي امارت د چارواکو د سفر معافیت ونه غځول شي. د اسلامي امارت د 14 چارواکو د سفر د معافیت د مودې له پای ته رسېدو څه باندې 9 میاشتې تیریږي، خو تر اوسه ملګرو ملتونو دغه معافیت نه دی غځولی. اسلامي امارت پر دې باور دی چې د اسلامي امارت د چارواکو د سفر د معافیت نه تمدید له نړیوالې ټولنې سره د اسلامي امارت د اړیکو مخه نیولې او د بې باورۍ لامل شوی دی. ما خواهان ازی هستیم که هرچی زود باید تجربات که بالای مقامات امارات اسلامی هنوز وجود داره از بین برداشته شوه و سفرشان خوب و آزاد باشه. ای نفش هم به کشورها میرسه، هم به سازمان ها و هم به افغانستان. ملا عبدالغنی برادر مولوی عبدالسلام حنفی، مولوی عبدالکبیر او د اسلامی امارت څو نور چارواکي په هغو کسانو کې شامل دي چې د سفر د معافیت موده یې پای ته رسېدلې ده. د سیاسي چارو ځینې شنونکي وایي چې د اسلامی امارت لخوا د نړیوالې ټولنې د غوښتنو نه منل کېدل د سرپرست حکومت د چارواکو د معافیت د نه تمدیدېدو لامل شوی دی. عدم تمدید معافیت سفر مقامات طالبان به اون دلیل است که حکومت طالبان نه تنها در جهت تشکیل حکومت همشمول و تأمین حقوق اساسی مردم افغانستان گام به جلو برنداشته، بلکه با ممنوعیت کار زنان در دفاتر سازمان ملل عقبگرد هم داشته. این مستقیما بالای روابط بین دول و داشتن به حساب روابط سیاسی و اقتصادی تاثیرات مستقیم داره. اما بازم میبینیم که وقتی که ضرورت میفته اما شورای امنیت نرمش در سفرهای بزرگان میاره. مثلا متقی به اسلام آباد سفر کرد اجازه دادند. کڅه هم د اوبو انرژي وزارت سرپرست عبداللطیف منصور نوم د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د سفرونو د بندیز په نوملړ کې شامل دی. خو د 1400 لوړی مریض کال په مرغومی میاشت کې ازبکستان او ترکیه ته سفرونه کړی دي، خو په تر ټولو تازه مورد کې کله چې امیر خان متقی په همدې مریض میاشت کې پاکستان ته سفر وکړ، د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د بندیزونو کمیټې د ښاغلي متقی له سفر سره هوکړه وکړه. په پاکستان کې د افغانستان د سفارت سرپرست وایي سرپرست حکومت د زده کړو په برخو کې د شته ستونزو حلولو ته بشپړ چمتووالی لري. نوموړي په پاکستان کې د یو شمېر افغان زده کړیالانو په فراغت غونډه کې زیاته کړه چې یادې ستونزې به په نږدې راتلونکي کې حل شي.
په ورته وخت کې یو شمېر نجونې زده کوونکې له اسلامي عمارت یو ځل بیا غواړي چې د نجونو پر مخ روزنیز مرکزونه پرانیزي. په اسلام آباد کې د اسلامي عمارت سفارت سرپرست د زده کړیالانو په یوې فراغت غونډه کې وایي سرپرست حکومت د زده کړو په برخه کې د شته ستونزو حل لپاره پوره هوډ لري او دغه ستونزې به په نږدې راتلونکي کې حل شي. د اسلامي عمارت دغه ډیپلومات زیاتوي د پاکستان حکومت له لوري افغان محصلینو ته د لوړو زده کړو فرصتونه برابرول د ښه ګاونډیتوب نښه ده. پریشتي راتلونکي کې به موږ د تعلیم او تحصیل په برخه کې نه یوازې دا شته ستونزې چې وتلي ستونزې شته د بهرنیانو هم دا شته ستونزې به موږ لاړ شي، بلکې د افغانستان به نور د تعلیم او تحصیل په ډګر کې پر خپلو پښو د بریو جوړوي انشاءالله. بلخوا یو شمېر زده کوونکي وایي د نجونو پر مخ د پوهنتونونو او ښوونځیو تړل کېدل دوی له یو نامعلوم برخلیک سره مخ کړی دي او له اسلامي عمارت غواړي چې نجونو ته اجازه ورکړي څو خپلو زده کړو ته دوام ورکړي. اگر میخوان که کشور پیشرفت کنند باید بگذارن که برادر خواهر با هم یک جا در پیشرفت پیشرفت کشور سهم داشته باشند. خاص ما از امارت اسلامی همی است که به زودترین فرصت بدون بهانه جویی حق نوق باید دروازه مکاتب و همچنان هم پهنتونا را به زودترین فرصت باز بکنند. باید مکاتب و دانشگاه ها را به زودترین فرصت برای ما باز کرد تا رویاهایی که در سر دانیم باید برسیم. د نجونو لپاره د منځنۍ او لیسو د ښوونځیو له بندېدو څه د پاسه شپږ سوه ورځې شوي، خو لا هم د ښوونځیو او پوهنتونونو د پرانیستلو په اړه کومه پریکړه نه ده شوې. د ایران د لوی درسیز مرسیال کابل ته د خپل سفر په ترڅ کې د افغانستان د لوی درسیز له مرسیال سره د سرحدي همکاریو د غښتلتیا په اړه خبرې کړې دي. د ملي دفاع وزارت ویان زیاتوي په دې کتنه کې دواړو لورو له سرحدي مسایلو سربیره د ګډو همکاریو پر تقوی او د ستونزو پر حلیدو ټینګار کړی دی. د سیاسي چارو ځینې شنونکي بیا پر دې باور دي چې د سرحدي شخړو د مخنیوي لپاره باید د دواړو هیوادونو له لوري سرحدي قوانینو ته درناوی وشي. د ایران د اسلامي جمهوریت د لوی درسیز د مرسیال په مشرۍ د دغه هیواد یو پلاوي کابل ته په خپل سفر کې د اسلامي امارت د دفاع وزارت له چارواکو سره کتلي دي. دغه پلاوی په داسې حال کې کابل ته راغلی دی چې د حقابې موضوع د ایراني چارواکو غږ پورته کړی دی. خو د اسلامي امارت د دفاع وزارت ویان وایي چې دغه پلاوی د دفاع وزارت له چارواکو سره د سرحدي مسایلو د ګډو همکاریو د پیاوړتیا او د ستونزو د حل په تړاو خبرې کړي دي. در این دیدار دو طرف روی همکاری های دو جانبه، مسائل مرزی و غیر موضوعات گفتگو نمودند. د وسله وال ځواک د لوی درسیز مرسیال له ایراني چارواکو سره په خبرو کې ویلي دي چې اسلامي امارت تل له ایران سره ښې اړیکې غواړي. بلخوا د ایران د اسلامي جمهوریت مشر د ګاونډیو په تړاو د خپل هیواد د مسؤولانو سیاست مهم ګڼي او وایي چې پردي لاسونه په دې هڅه کې دي چې د ایران او ګاونډیو هیوادونو ترمنځ ستونزې رامنځته کړي. اصول هم جواري، قوانین مرزی، قوانین بندلی در امور مرزی که اگر درست رعایت شود مشکلات مرزی دو کشور همیشه حل میکنه و همچنان بعضی تعهدات و معاهدات که بین دو کشور صورت گرفته رعایت از او مرات دقیق تنان هم تقریبا تنشای دو کشور تا حد بیشتر را حل خواهد کرد. امروز هم اگر او آمدن به کابل پیرامون از این موضوع است ای را خوب درک کردن که در کشورشان با مشکلات اقتصادی سیاسی مواجه هستند و اگر با بحران دیگر خود مواجه بسازند کنترل از دستشان میره و پایه‌های حکومتداریشان سست خواهد شد. ایران هغه هیواد دی چې په کابل کې دیپلوماتیک فعالیت لري او په تهران کې د اسلامي امارت ډیپلوماټان منلی دي. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست وایي ځینې هیوادونه غواړي چې د بې پیلوټه الوتکو په وسیله د افغانستان فضا اشغال کړي، خو په وینا یاد هیوادونه به خپلو موخو ته ونه رسیږي. ندا محمد ندیم په پکتیا کې په یوې غونډه کې همداراز له ښوونکو وغوښتل چې د زده کړیالانو فکري روزنې او پر اسلامي طریقه د ظاهري جوړښت په اړه یې هڅې وکړي. ښاغلي ندیم د پکتیا پوهنتون د زده کړیالانو له لوري د جوړو شویو توکو له نندارتون هم لیدنه وکړه او زده کړیالانو هم ترې د عملي کار لپاره د اړینو وسایلو او امکاناتو غوښتنه وکړه. نور حال د محمد یوسف حنیف په دې راپور کې. د لوړو زده کړو سرپرست وزیر ندا محمد ندیم دلته پکتیا پوهنتون کې وی غونډې ته د وینا پر مهال وویل چې ځینې هیوادونه غواړي د بی پیلوټ الوتکو پر مټ زموږ فضا اشغال کړي، خو په خبرې د مخې ته به ونه رسیږي. بیا د دې څخه چې ډېره خلاصي بلکې خلاصي دا به په انتظار باندې ولاړ وي.
دا دوره په ډېر بشري باندې سره د دې چې داسې زورور ماتې خوړلې ده نو بیا کمزوري سړی په ماتو نه پوهېږي موږ چې د خپله فضا ساتو د خپل حریم ساتو د دفاع وزارت سره چې موږ همکاري کوو دغه همکاري زموږ سیاسي مسؤلیت نوموړی وایي د پوهنتونونو لپاره پر نوي نصاب کار پیل کړی چې ژر به تدریس پیل شي د لوړ زده کړو سرپرست همدا زیات کړه چې که څه هم اشغال پای ته رسیدلی خو ښوونکو ته په خطاب کې وویل چې د زده کړیالانو فکري روزنې او پر اسلامي طریقه ظاهري جوړښت ته پاملرنه وکړي چارچا د دې نو چې موږ حاضر یو څو سره یې سي تاسو یې سابونه ته تبلیغ دي چې د ټول په توګه یو دي ستاسو بلخوا د پکتیا پوهنتون د زده کړې اعلانو له لوري د جوړو شوي توکو نندارتون هم پرانیستی او غوښتنه یې دا ده چې د عملي کار لپاره شته لابراتوار ته وسایل او نور امکانات برابر کړي وسایل نشته د عملي کار ډېر مهم دی د انجینر لپاره چې سالم انجینر شي ډېرې وړتیاوې شته پکتیا پوهنتون کې خو عملي هغه امکانات نشتون دی لابراتوار مشکلات دي څو ځلې موږ سره د عمارت مشرانو حتی د پوهنتون د رئیس صاحب نه موږ غوښتنې کړې ده او د عمارت کسانو ته هم د موږ غږ رسېدلی خو په دې برخه کې کومه هڅه او کوشش نه ده شوی د موږ د لوړ زده کړو سرپرست وزیر داسې مهال د پوهنتونونو د نصاب له نهایي کېدو خبر ورکوي چې د 15 میاشتو په تیریدو سره لا هم د نجونو پر مخ پوهنتونونه تړل شوي او لا روښانه نه ده چې کله به پرانستل شي د قانون او پټرولیم وزارت وایي چین او قطر هیواد په د هیواد پر نفتو او ګازو پانګونې ته لیواله دي د دغه وزارت وین زیاتوي د دغه دواړو هیوادونو استازو په تیره یوه میاشت کې د نفتو د استخراج په تړاو د کانونو او پټرولیم وزارت له سرپرست سره کتلي دي د دې سره سم د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین له اسلامي عمارته غواړي چې بهرنیو پانګوالو ته د کانونو په سپارلو کې ملي ګټې په پام کې ونیسي چین او قطر د افغانستان د تیلو او ګازو د استخراج په برخه کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې ده د کانونو او پټرولیم وزارت وایي چې د دغو دواړو هیوادونو استازو په دې برخه کې د پانګونې په تړاو د کانونو او پټرولیم وزارت له سرپرست سره خبرې کړي دي دقیقا څلور لیدنې موږ لرلې له چینایي او قطري پانګوالو سره ورسره په ضمن کې ترکان هم وو او دوی غوښتل چې د افغانستان په مختلفو منرالونو مدني منرالونو کې سرمایه ګذاري وکړي په ځانګړې توګه نفتو ګاز وکړي د کانونو او پټرولیم وزارت زیاتوي چې قطر غواړي د افغانستان تیل استخراج کړي او په دې برخه کې ښه تجربه لري قطر تاسو پوهیږئ چې هغه ډېر یو خو د نفتو ګازو ډېرې سترې ذخیرې لري او په دې برخه کې هغوی کافی کار هم کړی دی تجربه هم لري او بله مهمه دا ده چې پانګونې لپاره سرمایه ډیره مهمه ده بل پلو د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې اسلامي امارت باید د کانونو د سپارلو په برخه کې ملي ګټې په پام کې ولري ما خواهش سرمایه گذاری هر کشور کې د افغانستان میکنه میسیم ولی بازم تاکید میکنیم که منافع ملی اقتصادی ذخایر افغانستان باید در نظر گرفته شود بعد از او سرمایه گذاری سر نشود که سرمایه گذاری صورت بگیره که کمپانیایی که باید تو کمپانیا باید از ظرفیت خاص برخوردار باشه تر اوسه د لوګر د مس عینک او د امو سیند د نفتي حوزې د استخراج چارې چینایي شرکتونو ته سپارل شوې دي خو د چین ام سی سی شرکت تر اوسه د لوګر د مس عینکان پر استخراج نه دی بریالی شوی په المر تلویزیون کې مو خبرونه هم دومره وو خو تر لږ ځنډ وروسته په ټلو نیوز کې دوام دی